زه له ژوند یم مایوسه زه له ژوند یم مایوسه زه له ژوند یم مایوسه اسرائیل روح مې یوسه مړه لږ فکر پکار دی مړه مخکې له افسوسه مړه لږ فکر پکار دی مړه مخکې له افسوسه او مرور و یو کال مخکې خو په خوله نشو تر اوسه راځم غزل ده چې داسې بې اسرې له کوره ووتې غبرګې جنازې له کوره ووتې داسې بې اسرې له کوره ووتې غبرګې جنازې له کوره ووتې یو ماشوم په زوره دا ناره کړله لاړلې یادې له کوره ووتې مننه یو ماشوم په زوره دا ناره کړله لاړلې یادې له کوره ووتې او کټ شو د مرکۍ راته خالي پاتې کټ شو د مرکۍ راته خالي پاتې ختم شوې مزې له کوره ووتې او ما به ټوله ورځ دغه پیغور خوري ما به ټوله ورځ دغه پیغور خوري ته ولې د شپې له کوره ووتې او اوس درپسې زیاره زړګی نه خورمه اوس درپسې زیاره زړګی نه خورمه اوس مې د سینې له کوره ووتې مننه بل غزل دی چې ساز راکه آهنګ راکه ساز راکه آهنګ راکه ستا د بنګړو شرنګ راکه نه غواړم شراب ساکي لږ راکه خو بنګ راکه او نور جنګونه نه غواړو یو د سترګو جنګ راکه ربه نور څه نه غواړم یار راکه ملنګ راکه او مننه ربه نور څه نه غواړم یار راکه ملنګ راکه او نه غواړم ډېر یاران څو راکه د ننګ راکه او نه غواړم ډېر یاران څو راکه د ننګ راکه او زیار به مې زړګی درکم پیر ته لونګ راکه زبردست یار ډېر ښایسته و او بل غزل هم دی چې رباب په لاس په غرونه وړم بې آهنګه نه یم رباب په لاس په غرونه وړم بې آهنګه نه یم دار ته ختلی یم خو شکر دی بې ننګه نه یم او نه ګداګره نه سوالګره یم نه سوال کومه صرف د دیدن خیر غواړم نوره خو ملنګه نه یم مننه نه ګداګره نه سوالګره یم نه سوال کومه صرف د دیدن خیر غواړم نوره خو ملنګه نه یم او که خدای منې یوه لحظه را باندې نه تیریږي که خدای منې یوه لحظه را باندې نه تیریږي چې اثر نه یم ناسته ستا تر څنګ نه یم او صرف ازمایښت وکه نشه پرېږده ما وڅاره لږ صرف ازمایښت وکه نشه پرېږده ما وڅاره لږ بیا قضاوت وکه چې څه یم شنه بنګه نه یم او مننه صرف ازمایښت وکه نشه پرېږده ما وڅاره لږ بیا قضاوت وکه چې څه یم شنه بنګه نه یم او مثلا زه دغه دنیا شومه بې تا شومه ته نه یې زیاره مثلا زه دغه دنیا شومه بې تا شومه ته نه یې زیاره ته وایه ستا نه بغیر ورانه نه یم ړنګه نه یم او څو بیتونه دي چې په کتابونو مې ستا نوم لیکلی په کتابونو مې ستا نوم لیکلی د کور په ټولو دیوالونو مې ستا نوم لیکلی او زما پر هر زړګي ته د مرهم لپاره زما پر هر زړګي ته د مرهم لپاره د زړه په ټولو پرهرونو مې ستا نوم لیکلی او مننه زما پر هر زړګي ته د مرهم لپاره د زړه په ټولو پرهرونو مې ستا نوم لیکلی او ما سره ډېر د ماتو زړونو تصویرونه شته دي ما سره ډېر د ماتو زړونو تصویرونه شته دي په هغو ټولو تصویرونو مې ستا نوم لیکلی او مننه یو بل غزل دی چې د محبت له انګازې مې کرکه ولې راځي د محبت له انګازې مې کرکه ولې راځي پیره د هغې دروازې مې کرکه ولې راځي او دا خو منو ژوند په پیسو اخیستی نه دی هیچا دا خو منو ژوند په پیسو اخیستی نه دی هیچا شیخ قربان له هدیرې مې کرکه ولې راځي او مننه دا خو منو ژوند په پیسو اخیستی نه دی هیچا شیخ قربان له هدیرې مې کرکه ولې راځي او چې نور څوک ووینم له ورایه مې زړه نرم شي خو
چې نور څوک ووینم لورایم مې زړه نرم شي خو ګلاب ستا د یارانې مې کرکه ولې راځي او دوو ملایانو په خندا یو بل ته داسې ووې دوو ملایانو په خندا یو بل ته داسې ووې د هر عسکر د جنازې مې کرکه ولې راځي او دا خو منم هر سړی کار او کاروبار لري خو دا خو منم هر سړی کار او کاروبار لري خو زیاره خو ستا د اجازې مې کرکه ولې راځي زیاره خو ستا د اجازې مې کرکه ولې راځي مننه یاد صاحب ډیره مننه زیار صاحب لیدونکو عزت الله زیار صاحب و ډیر ښایسته شاعري کوي ډیر ښه خیال او فکر لري له عمره نگاه څخه هم کم کوي دی خو د استعداد او شاعري بلا د ستایلو وړ ده موږ د سره فلم ملاقات کړه او ډیر وخت وشو بیا هم لیدونکو مینوالي غوښتنه کوله چې زیار صاحب ته بیا هم ورشه او څو شعرونه موږ لپاره ترې ریکارډ کړي یو یادونه کوم ملګرو چې د دې بنډار په جوړولو کې موږ سره ارغوان مندوزی صاحب موږ سره مرسته کړې وه دغې سپیشل غوښتنه وه چې تاسو زیار صاحب ته ورشئ موږ لپاره ته څو شعرونه ریکارډ کړئ نو ارغوان د کور ودان وي نو بیا هم تر بل دغسې بنډاره ما یاد او په کمره کې را سره همدرد صاحب ته اجازه راکړئ ښه وخت او ښې چارې